السلام علیکم، زه یم طارق ضیا صدیقی او تاسو ګورئ دا وخت طارق کلیک یوټیوب چینل. پام مو اړوم د نن ورځې تازه لنډ او مهمو خبرونو ته. حکمتیار که ټاکنو کې درغلي وشوه نو بحران به رامنځته شي. د افغانستان د ولسمشریزې ټاکنو ته نوماند او د اسلامي حزب مشر ګلبدین حکمتیار ویلي که په راتلونکو ټاکنو کې درغلي وشوه نو هیڅوک به یې پایلې ونه مني او دوی به بله لاره غوره کړي. خو کابل کې د جرمني سفیر د ښاغلي حکمتیار دا ګواښونه غندلي او د پلټنو غوښتنه یې کړې. عطانور د جمعیت اسلامي ډلې اجرایي رئیس جنرال عطا محمد نور ویلي راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې ګډون ته لیواله نه دی او نه یې هم له چا څخه ملاتړ ته زړه ښه کړی دی. نوموړي نن په یوه خبري ناسته کې وویل اوس مهال انتخاباتو ته هیڅ اړتیا نشته او یوه بې ګټې پروژه یې بولي چې په وینا یې باید پر ځای سولې ته اولیت ورکړل شي. حامد کرزي د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزي له ولسمشریزو ټاکنو سره مخالفت ښودلی. هغه یې د هېواد بې ثباتۍ او سولې د له منځه وړلو لامل بللی دی. د کرزي په وینا ټاکنې د زړه د هغه ناروغ په څېر حالت دی چې یو سړي د زړه خطرناکه ناروغي ولري او بل څوک ترې د منډې سیالیو کې د ګډون غوښتنه وکړي. انتخابات د افغانستان د کورنیو چارو وزارت وایي په 34 ولایتونو کې د انتخاباتو د امنیت لپاره ټاکل شوي امنیتي ځواکونه د رای ورکولو په مرکزونو کې ځای پر ځای کړي دي. نو دا د نن ورځې خبرونه. د نورو خبرونو لپاره زموږ چینل سره اوسئ. تر بل ویډیو د الله په امان.